بسم الله الرحمن الرحیم درنور جون کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په دې هله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسې قدر مل دونکو همدا شیبه تاسو دینی لار خوونه خبرونه لشمشاد نړیوال ټلویزیون څخه پر ژوندۍ بڼه ګوري محترم دونکو د خبرونې نننې موضوع کوم کمالات دي چې الله انسان ته ورکي او انسان په هغه باندې بهتريږي او انسان د کمال خاوند کیږي د همدې موضوع د تشریح لپاره سره په استودیو کې قدرمن ملمد محترم مفتی عبدالحد خاکسار صاحب را سره د کور دی ودان چې لزان سره لرو تاسو درانه لیدونکو هم کولای شئ همدا شیبه د خبرونی سره اړیکه ونیسئ او د خبرو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ هغه محترم اوریدونکو چې همدا ګړی زموږ غږ له شمشاد راډیو څخه اوري کولای شئ په دې شمیره اړیکه ونیسئ 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس مفتی صاحب خراغ لاس ستړي مو شئ هر کدر عزتمند اوسئ آباد اوسئ جناب سیر صاحب محترم په دې هیله مفتي صاحب چې نن شپاړسمې روژې سره هم ښه اوسئ سره د ټولو لیدونکو الحمدلله سره ستاسو مننه مفتي صاحب راځو هغه کوم کمالات دي چې الله یې انسان ته ورکي او انسان پرې بهتر کیږي او د کمال حد او حد ته هم رسیږي او د کمال خاوند کیږي الحمدلله وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفا خصوصا علی سید الورى محمد وعلی آله واصحابه الاتقیا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جناب قدر من سيرت صاحب ولن تاسو تو بیا ګران لیدونکو اوریدونکو ته درځل کومي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب سیرت صاحب محترم دا سے کمالات او دا عزت او دا مراتب دا طرف دا اللہ جل جلالہ نے دیو انعام په تور دی بله اولا دا چی قران عظیم شان کې صراحتن په آیت د قران عظیم شان کې راځي يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا الله رب ذو الجلال فرمائي چه زوركم حكمت چاتا چه مخوخش او چاتا چه حكمت ورکڑاش دتا خير كثير ورکڑاش يعني يواز خير نا خير كثير بله اس چه الله ورطا خير كثير وي نو دا زما او ستا او د انسانانو د ذهن او د عقل نه ماورا خبرې دي رازو دي ته چې الله رب ذوالجلال فرمایي حکمت چې چاته ورکم هغه ته مې خیر کثیر ورکم دا حکمت دی څه شی بله جناب سیرت صاحب محترم حکمت قران عظیم الشان کې شل ځای ذکر دی حکمت حکمت تفصیل ته به راشو خو اړیکه به واخلو السلام علیکم ورحمت الله سمیع الله زموږه غوري او اورمای ستړی مشه مهرباني پښتنه وکي مولای شي په پټ پوري خوشاله اوسې ازما غوري ستاګه بالکل اورو مهرباني او پښتنه مې دا وسیره کړ چې دا د پښلمي کې د څو بازارم لګیا یو وبمس کې کنه سحر اذان زه د سحر د پښمنی اذان اور ما چې اذان لګیا یا ته وبم کې نو روجي ته وت تاوان نه رسي یو بل پښتنه می دا ده چې دا چې د چا په وخت غاخ کې غوخه نختی هغه څنګه تراله دي کو او کخوان دي تیر شنو بیا روجا خو باندې پاسې دي نو د غاخ کې غوخه نختی نو هغه ته هغه پښتنه کې چې څنګه را لري کو خپل لري کې پاغه نه پويږي نه نه لري کول نه غلط شوم چې خوان دي تیر کو به خبرو دي ته زیان نه رسي ښه بله پښتنه بس ده بس ښه سم ازو مفتی صاحب موضوع ته جناب سیرت صاحب محترم الله جل جلاله قران عظیم الشان کې فرمایي چې یؤتی الحکمت من یشاء حکمت ورکي دا الله تعالی چاته چې خوښه شي او چاته چې حکمت ورکړې شو خیر کثیر ورته ورکړې شو
ما ستاسي په حضور کې عرض کو چې قران عظیم شان کې د حکمت دا لفظ دا شل د فی تکرار ده بله هو خدا ټول چې راواخلی نو و مصداقات لري دا شل واړه یعنی په دې معنا باندې به و جناب سیره محترم چې دا و واړه په و معنی استعمال دي و معنا غانې د قران کې شوی دي دا شل واړه ټول چې راواخلی اولا دا رازی په معنا د سنت سره بله ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام چې کومه دعا کوي سلورمه دعا ده درې دعاګانې د دننه مخکې کړي دي د سلورمه دعا ده نو دغې سلورمه دعا کې د یو څه الفاظ وي ربنا وابعث فیهم رسولا منهم یتلو علیهم آیاتک ویعلمهم الکتاب والحکمه اے الله په دوی کې ته یو پیغمبر مبعوث کا چې هغه ستا د قرآن تلاوت دې خلکو ته کوي یتلو علیهم آیاتک ورپسې ویعلمهم الکتاب والحکمه تعلیم ورکی د خلکو ته د دغه قرآن او د حکمت بلې علما لیکي حضرت قتاده صاحب هم وایي د دین مراد سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی ولې د قرآن تشریع چې کې د قرآن تشریع د دینه بغیر ناممکن دی تر څو احادیث ورسره نه وي تفصیل تر ازو خو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني پښتنه وکړئ ډېره مننه سیرت صاحب لومړی پښتنه کوم دا چې دا دا روزي مبارک مې چې دا مو څوک وایي او زه غواړم چې دې سره دې سره خروج نه ماتېږي او غلا پښتنه مې دا دا ها دوه پښتنه مې دا دا کنه چې یو هغه غلري ستاسو غلري مهرباني پښتنه وکړئ فکر دا تا مې وښه روزه دا و فکر کوم چې دویمه پښتنه مو له یاده ووته مفتی بعض موضوع ته نو دلته نه مراد حکمت نه مراد سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم ولی جناب سیره محترم قران به غیر د سنت نه تشریح کول ناممکن دی زکه رسول الله مبارک چې قران وای نو دا خدای الله خبرې دي خو لیکن حکمت ور سره د پیغمبر خبرې دي چې هر یو خبره د قران پیغمبر تشریح کې ځکه دنیا کې اول ترین مفسر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی دغه سنت نه بغیر د قران زده کول ناممکن دي نو په دې معنی چې الله تعالی چاته علم د احادیث ورک دا انسان ډیر بهتر دی بله علم د قران او د حديث چې الله چاته ورک دا ډېر بهتره خلک دي bale او داسې خلک ډېر کم پیدا کیږي د دنیا د ډېرو معلوماتو لاسترونه نه بوکي خو لیکن د قران او د حديث د زده کړې ول زکه پیغمبر اسلام فرمایي جناب سیرت صاحب خيركم من تعلم القران وعلمه پیغمبر اسلام مبارک هم فرمایي چې بهتر پتا سو کې هغه څوک دی چې په خپل زده کړه د قران او کی او یې بل ته خي بله نو دلته سنت ته حکمت ویلې شو دویم چې قران عظیم شان کې سنت راځي په معنا د نبوت راځي زمونږ استادو علما کرام چې کله د طالوت او د جالوت واقعا نقل کوي بني اسرائیل راغله خپل د وخت پیغمبر ته شکایت وک ورته ویل چې مونږ ته یو د مشر وټاکا چې مونږ د دې جباریین قوم مقابله کې جهاد کوو بله خدا جهاد داسې وخت کې کو داسې اوقاتو کې کو چې دغه خلک زمونږ سره دښمنی کړې ده زمونږ قوم راوستلې زمونږ مشران راوستلې دي نو مونږ ته یو مشر وټاکه وقال لهم نبيهم ان ايه ملكه ان ياتيكم التابوت فيه سكينه علامات ورته ذکر کوي فرشته برا فرشته برا شي او هغه یو تابوت پوګه کړي هغه کې به وبقيه مما ترك ال موسى وال هارون تحمله الملائكه نخه بداوی الله رب الجلال فرمایي دا اغه نخه سشه طالوت ته ولی په جالوت باندې برتری ورکړی و بادشاہی ورته ولی ورکړه وا اتاه الله الملك والحکمه
الله وی مادی طالوت تا زکدی پیتراز وک کنه انا یکون له الملك علينا ونحن احق بالملك منه ولم يؤت ساعه من المال بني بني اسرائيل بیر تا خبر شروع کړه چې دالا څنګه غریب سره د موږ ته مشر وتاک الله تعالی ان الله اصطفاه عليكم وزاده بسطه في العلم والجسم اتا څکوي دلتا حکمتنا مراد نبوت ته نو څه معنا بهتر انسان هغه دی په دې انسانانو کې چې الله تعالی ورته نبوت ورکړی دی نو پیغمبران علیهم الصلاة والسلام د ټولې دنیا بهترین خلق دی څکه رسول الله مبارک فرمایي چې دا ټول دنیا الله تعالی چان کړه نو په هغه کې بهتر خلق انبیاء کرام راووت مننه اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله نوید زموږه ګوري ستړی مشه مهرباني پوښتنه وکړئ ورو نعم رازو موضوع ته مفتسه جناب سیرت سے محترم بل ور پسی چ قران عظیم شان کې د حکمت معنا رازی نو هغه په معنا د فهم قران او د اسرار د قران هغه چې په فهم قران سره رازی او په اسرار د قران باندې رازی نو هغه هم دی آیت کې ذکر ده یؤتی الحکمة من یشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا الله فرمي چاته چې زه حکمت ورکوم دا زما خوښه ده او چاته مې چې حکمت ورکړه خیر کثیر مې ورته ورکړه څه معنا چاته چې علم د اسرارو د قرآن ورکړی شو چاته چې علم د علومو د قرآن ورکړی شو دې انسان ته الله تعالی لویه بهتري ورکړه لویه بهتري ورکړه ځکه جناب سیرت سے محترم علوم ده قرآن جميع العلم في القرآن لكن تقاصر عنه أفهام الرجال بلي. طول علوم په قرآن کی دي حضرت هارون الرشید باچا رحمه الله با یو داس مجلس دائراو هر کال پا د پار د فضائل ده قرآن نپاغی که یو سڑی چطری ورکنا چه ما تسیبا سوق ده پار ده خبرو تیم راکی فلان داغه مقصدی زی وایم کله چې دغه چټی واغستل او د تقریر وقت واغست نو داسې عام خلک نو ناس هغې مجلس کې علما به ناستول نو د هغې علماو په مخ کې دا صاحب لګیا دی او د قرآن نه درې اویا علومه ثابت کړه ریاضی علم دلته ثابت دی او فزیکی دلته حاصل دی او فلان کې دلته حاصل دی طبابت دلته حاصل دی دا د دینه معلومیږي دا ټول وای او داسې واړه خلک ورته ناست نه دي سیرت سے محترم د علم غرونه امام ابو یوسف ورته ناست دی امام محمد ورته ناست دی امام زفر ورته ناست دی اسلوی لوی بلاګان ورته ناست دی د علم غرونه ته چې کله تقریر وکړو روانېدم علمو هارون رشید باچا د لاسونی صاحب کې تمون سره پاتې شل تکار کوي نه سب کار نو کوي ولی بس نه نه هولنډ دا چې ډېر کلک ورته زه نشم پاتې کېدی ولی تا سره ولې ماشته کنه وای زه خو فی الحال کافر یم بد الله بنده نو په قران دي څومره لوی علم معلومات وای بس لا لا منلی دی نه دی لا منلی نه بس وای کافر یم وای یاره بس لاړ وای ولی وای زما یو شک دی چې شک مې ختم شو بیا به ګورم امام یوسف صاحب پاسې د ټټرې ورته هم ماته وای امام ابو یوسف ډیر لوی سړی تیر شوی سیرت سے ډیر لوی سړی تیر شوی دا شیخین مرتضی کوي چې کله دی او امام صاحب یو طرف ته شي دا دواړه د امام محمد صاحب استادان دي کنه نو امام ابو یوسف صاحب ورته ماته وای وای نه زمونږ بعضی عوام ورونه بعضی علما ورونه کم ورته دي لپاره ګوري دا ټکی ورته وای امام ابو یوسف او خود امام احمد بن حنبل صبر لوی سړی تیر شوی رحمه الله دی وای زما په احادیثو کې شکونه وو په بعضې احادیثو کې خو چې امام ابو یوسف سره کېناستم هغه ټول شکونه مې ختم شو یعنی دومره یو لوی محدث ته تسلي ورکول اسانه کار نه ازاله د شک کول یو کتاب دی الامالی 1500 جلدو کې چاپ کیږي
تاسی عورو ندی سی وارا خلق ندی امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ ورطی ما تو وینا سیب مولا دا مولا دا شک زالہ نشی کولے خدای پا امان لارم لارا راتون کی کال چی بیا دا غسی مجلسو بیا را گئے بلے چی بیا را گئے سیبا بیا چیٹی ورکلا چی سیب ما تا تقریر چی وکا تا خط نقیو پی جندس سیب اما غسرے بیا را گئے ال رئے والے چی را گئے ادرے دا تقریر تا نو سیبا زبردست تقریر شروع کے دونا مخ کی خطبے چی ولے پاگی کی اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسول خلق راس مسلمان شوئے مسلمان شوئے دے سڑے تقریر چکلو کو خز زبردست پشدو مت سرے تقریرو کو چکل را کتا شو روڑی تناس دی امام ابو یوسف سیبی سیب اس خورا دو وائی کنا اشک دسو اشک دسو سے کو مسلمان شوئے سے کلمہ دی ہوئے لیو شہادت دی ورک اگر ورطایل زمان پسڑے کی دا شکو چا اللہ تعالیٰ وی چی انا نحن نزلنا ذکر و انا لہو لحافظو ما نازل کرے دا قرآن زبا حفاظت کو نو دی سر اخو ناس نا دا فرشتیشتا دے نو سر پیردارشتا دا پسیش ساتی وی زر در کل خطات دیم در خیست خطات دیم بس در آغلا مکین اسید لما تورات میولی کو پر در خیست خطات دیم بانی خو سم اگر دوڑی می پکی اکڑا دا میول تا ایسایانو مشر تا چی مکی خود دوی کتا زبردستی لیکل کل ورکی پیسی چرا وقتا مورد ہے چی نیشت تا سور اخبال کتاب که وینو دا گر وڑی بیا می زبور را واغست آقی که می خود گر وڑی اکڑا را می اون دا غیر دین والا مولاتا می پیش کچی وی کتا وی ورکی انعام څګه په سترو زرو لیکل شوی وای هغه چې کله واغسته وای بیا مې انجیل لا واغسته انجیل مې خه ګډ وټ بیا مې د عیسویانو ته راوړه چې دا واخل هغه چې وکړه او انعام ورک وای بیا مې قران را واغسته خه مې ګډ وټ بیا مې مسلمانانو ته راوړه چې را مې وړه چې کې مې خو د نوې صاحب مدرسه کې حافظ قران ناس دی په سترګو باندې معذور دی یو وړو کې هلک ورته راځي هغه د تلاوت ورته اوري وای چې صاحب دا قران مې راوړی دی و چې ښه پس سرو زرو دي لیکلی دی او صاحب وګوره بچی دا قرآن چې وکته صاحب الحمد پکې نشته ولې سورة الرحمن یې پکې لیکلی و ته راواړه او بل ځای چې دوی مسیپاره راواړه صاحب تبارک الذی په دوی مسیپاره کې لیکلی قاري ور کېدی شي غلط شوی بھائی وګوره لکه ته راواړه پنځه مسیپاره چې راواړه سورة یاسین هلته لیکلی وا لکه دا خو تا ګډوډ کړی قرآن کنه ماشوم صاحب ټول قرآن یې ګډوډ کړی بس وی راوی نیسی چې کله راډیو کړه چې چېغه کړه چې مې وایي دې کې زما یو راز وو الله بند قران دې کټ وټ کړه څه شی راځي په کې ما ویل چې قران بارک الله وی زی حفاظت کوم چې پچا به ساتي خو الله چې پوه شم چې په دې نه بینه په دې ما شومان وی ساتي غټان خلا پرې غټار خلا پرې اړي کا خلو السلام علیکم ورحمت الله ستاسو غږ راځي مهرباني پښتنه وکړئ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. مثلا زي قرآن كتاب من دقة حتى للسلاسل زي قرآن شريف عربي نسم للسلاي يعني ما تبين في بس توقف جناك في جزء موبايل للسلاسل زان تقدير سفارين جان بسيري زي أغنى عالم أما بيجي ما شيء كمان كم قسمات كتنة لا تيجي زوما يبان سنة يا غدا بجانب أشاولة سنة بجانب أشاولة ویا دا ما یو ورته موته دا څو ما په خاطر چې دا ثواب لري او کنه یا دا چې ما ته نه کیږي چې دا څه زبر ما وځه ته پیګم په هر کټ پیګم من تا ته ربي ځان نه کولا څه مشکل لرم سمه ده خبرونه ګوره مفتي سه په دې اړه معلومات درکې مخه ته ښه مفتي راز موضوع جناب سیرت سه محترم نو دریم حکمت په معنا د اسرار او د علوم او د قران چې الله چاته دا ورکی بس دا سړی بهتر دی بله او سلورم نمبر د الله رب ذل جلال د طرف نه اسرار الهی چې ورته وي علم د اسرار الهی دا چې چاته ورکړل شو دا ډیر بهتر سړی دا سوک دی اوس بله علم د اسرار الهی په وحی باندې الله تعالی هر نبی ته ورکړی قران عظیم شان کې راځي و اذ اخذ الله ميثاق النبيين لما اتيتكم من كتاب وحكمه یاد کا غوخ چې واغستله وعده ستارب د پیغمبرانو نه د انبیانو نه وعده واغسته هغه انبیا چې دې ته من کتاب او حکمت ورکړی بله نو سمانه دغه حکمت چې د اسرار او د علوم او د الهیونه هغه کوم انسان ته ملاو شو ورکړی شو دا انسان ډیر بهتره انسان دی
قران عظیم شان دی خلق ته بهتر وای. حضرت علی کرم الله وجهه فرمای دی آیت په تشریک و الله جل جلاله دو قسمه جلسی کړی دی سیرت سے محترم، یو جلسه عمومی ده یو خصوصی ده. بله عمومی جلسه الله تعالی د ټول دنیا نه ټول نړۍ نه تر قیامت راتلونکي انسانانو نه پوښتنه کړي، هغه دا و چې الست بربکم، زه ستاسو رب نه یم. ټول ورته جواب ورکړه قالو بلا، ته زموږ رب یې. دا وعده الله تعالی د ټول انسانیت نه اخیستې، خدای د خپل ذات په اړه وه. بله وعده الله تعالی د خپل محبوب په اړه اخیستې، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره. او هغه وعده الله تعالی په خاص مجلس کې د انبیاءو نه اخیستې ده. هغه دغه آیت ده، واذ اخذ الله ميثاق النبيين، الله رب الجلال وی چې ما هغه وخت یاد کړ چې ما د انبیاءو نه وعده واغسته. لما اتيتكم من كتاب وحكمه، کله چې تاسو ته کتاب او حکمت راغی، یعنی محبوب راغی او سنت راغی. ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم، تاسو سره داسې زونه ول، بیا رسول راغی چې محمد رسول الله مبارک ده، مصدق لما معكم، تاسو تصدیق کوي. لا تؤمنن به ولا تنصرن، تاسو په ایمان مروړی مرسته به هم کوي. ټول پیغمبرانو دا ویل چې الله سیدا، قال اقرتم واخذتم على ذلكم اسري، ټول الله تعالی وعده واغسته. پنځم نمبر هغه انسان، پنځم نمبر تفصیل ترازو خوړی کا خلاص. السلام علیکم ورحمت الله. پرویز زمون غاوري اورم اورم ستړی مش مهرباني پښتنه وکړئ ورور. مننه سیراز صاحب، همدای اوسېږي پښتنه مې دغه چې دی سیراز صاحب دغه ورځې خوانم د زم مېرمن مې سره داسې نږدې کینو سره که نه یو بل لاس واچو، دغه روزه خو خرابېږي نه. ښه خپرونه ګوره مفتی صاحب، په دې اړه معلومات درکوي. درنو لیدونکو لنډه دمه لرو، چیرته مځئ له خپرونې سره پاتې شئ. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشئ، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله، زموږ غږ اورئ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مہربانی پختنه کوي خور. السلام علیکم مولوی صاحب محترم ته. مہربانی. ډیره سلام سلام دی، مې یو څه پختنه لرم. اولینه پختنه مې دا چې کله دا روزه خلاص کی کنه او شکر دې کوي چې کله خزه کارزار او کی کنه هغه کولې دې شکر دې مولوی. ها او دویمه پختنه مې دا ده، کله یعنی د کور کارونه دي که نه، خامخا یعنی کومه مشکلات دي، نو زه خپله تکلیفونه م لرم، یعنی څو سره عملیات شوی یم، نو کله کله اکثره وخت خرابي او یا د ماسپښین لن د مازدیګر مونږ په ناستې باندې کومه دا خو به ګناه نه لري. ماسپښین او مازدیګر مونږ ولې په ناستې کوي؟ نو د ملا تکلیف م لرم او لکه د کور کارونه ډېر سي، بیا بېڅې بېڅې د درېدو توان نه لرم. ښه د مازدیګر مونځ کله کله اکثر وخته راوکړم په ناستې باندې کوم، دا خو هم ګناه نه لري. بله پوښتنه وکړه. او بله پوښتنه مې دا رسوله صاحب محترم، ول د ما د یو د لیوره ښځه ده، لیوره ښځه مې ده، نو دا اکثره وخت کوشش کوي، نو په وړو وړو خبرو باندې خبره، یعنې د الله په نوم باندې قسم کوم چې ما هېڅ څه ورته نه دي ویلي، هېڅ څه مشکل څه ورسره نه لرم، نو دا په وړو وړو خبرو باندې همېش دا غواړي چې ما نه مراوري اوسي او خفه واوسېږي، نور د کور بندګانو سره ښه سمه رویه کوي، پم چلند کوي، نو ما نه غواړي کوشش کوي چې مراوري او خفه واوسېږي. نو زه پرې ډېر سخت زه پرې همېشه حتی غواړي د خپل واړه ماشومان هم نه غواړي چې ما له اولاد سره رسېږي، هېڅ نه غواړي چې ورسره مستي وکړي، الله صفاسته ورسره وکړي، داسې زد کوي او کس ډېر کوي. نو زه وایم چې په دې کې ټیله ورځ مجلس یم والله که نه که دا کینه دا داسې لکه نیک عمل داسې کوي لکه لرګي سوځوي، په دا رکه خو زړه مې ډېر خفه شي، نه څومره که عبادت وکړي ذکر وکړي نو داسې داسې له منځه وړي، نو دا خو زه په دې باندې ډېر خفه ده چې دا داسې کوي
او زمي هغه کې په دې وخت سره شکر ته ګورې دا تاسو کې نو تاسو دې کمال باندې ما سره کوم څه کوي دا کوشش کې دا چې نو څو پر ځان چې سره دې کړې دې کړې دې باندې خپل مبارکي مو سره کړې دا پښوم پښوم په باندې غږ کړې دا بیا مو راغلې ما چې ونا فار راځي دې مال مخې دې کې یو بل نفر سره خبر خبرې پرې متې خلنا صفه سره کوي خو دې مال مخې ځه سره کوي کنه خو دې راځه تاسو سره کوی دا کومه یو بل نفر ما په دې پښتنه پوه شوم خو بل پښتنه وکړه دا مې واخسته او مې لیکل جواب ته پته مشه بل پښتنه وکي هیڅ پروا نه لرم په دې باندې مې درې خپل ځان نه کومل او زار کوم ته چلان داخله د منځه ورته مالې سره دا پوه شو په دې باندې رانا واچي سمه خبرونه ګورم مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکې مخه تخه مفتي صاحب راځو بیا هم پنځم ترازو جناب سیرت صاحب محترم پینزم په علم د قران او په فهم د قران باندې چې دی کې الله تعالی سونه کمالات جمع کړی دي په دې کې الله تعالی سمره برکتونه جمع کړی دي bale دا کې د جملې نه یو درته وایم تفسیر ابن کثیر هم ذکر کړی دی او تفسیر قرطبی هم ذکر کړی الله لا اله الا هو الحي القيوم دې کې 50 کلمات او د 50 کلماتو 50 برکات دي 50 پکې انعامات دي 50 پکې کمالات دي او 50 پکې درجات دي تمام اوستا څنګه معلومیږي جناب سیرت صاحب محترم دا په مطالعه د تفاسیر معلومیږي تاسو یقین وکئ عزتمن دوه اوریدونکو چې ته کله په یو آیت باندې تفسیر قرطبی وګوري ته به وایي چې الله تعالی دا علوم دي سړی ته ورکړي خو چې کله دا مکه آیت تفسیر په ابن کثیر کې وګوره ته چې همدارې بل نشته وای چې همدارې بل نشته بیا چې کله راواخلې دغه آیت به ابن جریر تبری وګوره ته به وای چې دا دې بل نشته کچیر ته پسې ته راواخلې دغه سي علامه صابونی صاحب تفسیر وګوره کدا غسې پسې راواخلې فتح الرحمن وګوره کته پسې راواخلې تفسیر مظهری وګوره کته پسې دغه سي راواخلې مدارک وګوره کته پس راواخله جلالین وګوره اے د قران مغه یو آیت کې جدا جدا الفاظ باندې معنا او یو د بل ندرانه او په اخر کې به اریو مفسر لیکي والله اعلم خپل خواري پیخه کړی خپل خواري پیخه اړي که خلل ایران نه ده السلام علیکم ورحمت الله موسی خان زموږه غوري سلام علیکم سیرت صاحب محترم جوړ روز سه وعلیکم السلام وعلیکم السلام تم ستړی مې مهرباني پښتنه وکړي خدای دې ژوند دې راته لره خوشاله وو چې مفتي صاحب خو دا پښتنه ده انت دا بعض خلک کوم خبر چې یې هغه نه دی بل څه خبر اخته چې له کوم څه څه دې څه خبر نه چې اخته یې خپل خبر رسولای چې ترتا پوري خو دلته په ایران کې د ټول وخت روزه په سعودي او په افغانستان باندې کې څه کوم ولې دلته په ایران د روزو او د سعودي او د افغانستان کله وخت په منځ کې دی ورځ دی فرق راځي bale نو بیا د خلک راوړلې د روزه کتابونه په ایران باندې اسلامي ملک ته ولیدل چې په ایران کې څنګه د موږ د دې قانون اسلامي یا قضا اسلامي د عامه عوام د دې شي چې په څه کې نه دي درخه د روزه نه نو چې په څه تر وسه دا سره هم بسړی عملي شي او اخر بیا سره ولاړ چې وسره روزه په ایران کې څه شي د موږ افغانان درته نه نو مثلا ایرانیا اخر بیا دې سره ولاړ چې په افغانستان کې وي نو دا د دې روزه ګناه لري نه لري په څه نه مفتي صاحب قضا او بل څه مفتي څه دغه پښتنه وو نو دغه وزاره سره تایا ټول حساب زده پرتایې په تلمیږي کولای شي معلومات نه نه څه وخت پرونه ګورم مفتي صاحب دغه معلومات درکې مفتي ورځو د پرونې د موضوع شپږمې برخې جناب سیرت صاحب محترم شپږمه پکې داده چې حکمت د قران عظیم الشان راځي په دلایل عقليه او دلایل نقليه او دلایل وحييه یعنی الله رب الجلال قران عظیم الشان کې فرمایي ادعو الى سبيل ربك بالحكمه دلته حکمت په دلایل عقليه او دلایل نقليه او دلایل وحييه باندې ټول باندې را سرخيږي ولی بعضي وخت په تقریر کې دلایل نقلیه ډیر خو لګیږي د مخکینی سړی د پوهې د پاره دلایل نقلیه خو سم خدي bale
خو بعض اوقاتو کې ډیر کلک ولګي خټو غټو ولګي بعض اوقاتو کې دلایل نقلیه ولګيږي عقلیه د عقل سره مطابق یو سړی ته مثال ورکړه لکه نبی علیه الصلاة والسلام مبارک ته صحابي راځي قربان تاسو وایئ چې الله تعالی ته دا کنزلی دی چې څوک چې عیسی علیه السلام د الله زوی دی دا ولې اوس پیغمبر علیه الصلاة والسلام آیاتونه ورته نه وایي پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک ورته یو خبره کوي ګور ورته وایي که ستا زنانه حامله داری ته په تمه یې چې په کور کې د بچی پیدا کیږي کله چې ته راشې او کور کې څه شوي او تا ته څوک لاره کې خبر درکړي چې کور کې د پشکه پیدا شوه خوشحاله به که خفه وایي خفه به یم وایي ولې وایي خو دا زما د جنسه نه دی که نه وایي دا قصیده د الله د جنسه نه دی ګوره عقلي دلیل یې ورته وویلې ابل صحابي راځي قربان زه د خپل بچي نه انکار کوم ولې وایي دا تور دی که نه نبی علیه السلام فرمایي چې تور شو ستا بچی نه شو وایي نه وی خوان دې ساتلی یا لاړو خوان سره د خواخوا مصرفیږي سړی خبر نه ذهن نه خبر ووتله یو دانه پکې خړ ولاړو وایي دا ولې خړ دی مور یې کومې دی دغه ته زیړه وایي دا ولې ورته ویل خو چېرته نیکونو کې بیا خړ تېر شوی وایي خو ستا نیکونو کې چېرته کوم داره تور تېر شوی و کنه چې اولاد دې تور راغلی یعنې دلایل نقلیه دا هم حکمت دی په څه معنا که یو انسان ته الله تعالی د دلایلو قوت ورکړی بعضې انسان دلایل نقلی هم صحیح نشي بیانولی قرآن او حدیث چاته چې الله تعالی د بیان شغله ورکړي چاته چې الله تعالی د دلایلو د بیانولو شغله ورکړي الله وایي دا هم بهتره خلک دي مننه اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله زموږ غږ اورئ هلو مهرباني پوښتنه وکړئ خورې وعلیکم السلام نه پوښتنه دا د نیت طریقه راته وښیه اوله پوښتنه او دویمه پوښتنه مې دا ده د څه شي نیت دا څوک چې یو چا باندې روزي کېږي دا او دوشنبې چې روزي نیسي دا څنګه دي دا ګناه لري یا نه لري او بله پوښتنه مې دا ده زه خپله ډېره ژر ژر مریضېږم او بله پوښتنه مې دا ده چې مانځه کې ډېر څوک کاوه کېږي دا څنګه دی بله پوښتنه مو وایه الو بله پوښتنه نه لرئ نه بله پوښتنه نه لرم تا د نیت پوښتنه وکړه وشي دا نه مې چې بېرته پې تازه کې دا ګناه لري یا نه لري تا مخکې د نیت پوښتنه وکړه ته وایه چې نیت راته ووایه د څه شي نیت ها دا د سنت نیت دی که د فرض نیت دی دغه نیت مولوي صاحب ته ووایه چې ویې وایي دا څرنګه کېږي خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکړي مخې ته ښه مفتي صاحب راځو موضوع ته موضوع ته نه بلکې لیدونکو پوښتنو ته ځکه انشاءالله وخت و موضوع ته هم راګرځو انشاءالله سمیع الله پوښتنه ووایې چې سهار اذان لګیایي او په دې وخت کې یو سړی اوبه څښي جناب سیرت صاحب محترم عموما دا ټول اورېدونکي دي واوري کله چې د سحر اذان کیږي نو اذان بعد دخول الوقت کیږي چې وقت داخل شو اذان کیږي نو چې وقت داخل شو اذان شروع شو پوه شو چې وقت داخل دی بیا سکل پکې نشته خوړل پکې نشته دا د ښځو خبرې دي چې وو اذانونه وشي په اووم اذان باندې به بیا ته روژه بندی تر هغې پورې خوراک اجازه شته دا د ښځو په کتاب کې راغلي دي چېرته ښځو به کوم ځای کې لیدلی هغې به ویلې شرعا مسله دا ده چې کله اذان وشو بس بند ځکه اذان دی د دې دپاره چې وخت داخل شو نو نشي کولی لحاظه که چا کړی د دې روژو قضا پشته وروسته بل لیدونکي پوښتنه کړې هغې ته راځو بله پوښتنه سمې الله داره به غاښ کې غوښه نښتې وي او خوند تېرۍ دي روژه پې خرابېږي جناب سیرت صاحب محترم که چیرته دغه غوښه د چڼې د دانې نه کمی که دا غوښه د غاښ نه وویستل شو تیر هم کړه نو دا نه دی عمل خوند خو یې لاپرېږده نه خوند خو یې لاپرېږده که دا غونډه غوښه تېره کړي خو که چیرته دغه غوښه د چڼې د دانې نه غټه وه او دا یې تېره کړه د روژه ماته ده خو که چیرته د دې نه ډېره واړه وه د غوښې پوټی را وایغسته وی کته چې غوښه بیا خولې ته واچه بس روژه ماته پاغې ماتېږي پاغې ماتېږي
لیمه وی چی مسواک و هلو به خون تیره ول ده مسواک و خون اجازه شتا چی دا تیر شی ار اغا مسواک چه کیمیکل پی که یوزه نی که کیمیکل یا یو قسم مواد دوی و سر یوزه که جدا موضوع دا اچی پا کیوین واخو بیا خوراک شا اغی نغیر ده مسواک چه کم خپل خونده یا ده مسواک کم خپل اغا لذت تا چه پا خلک پاتی کیگی پا اغی سر دانه ماتی گی که چیر تا مسواک لونوی او که وچوی چه استعمالی پا دی سر روجه نخرابی نوی دوی چه سهر که ویزمون ملگره وزان یو وزان وی وشو او بل ازان پیل که وی دیو خیول چه دا منغ ازانو نخونه دی خلاشوی دیر بازی خلکو پخواه پا دستی کول نوی او بیس کلی مخ که ستاسو جواب نمالومی گی چه روجه ماته دا بلکل ماته دا روجه رازو دا فیروزی پختن لیتا داوی چه زه قرآن کریم آورم پختو خط پویگم خوارا بینا قرآن کریم چې کله اورم ځان ته می چالان کړی او دلته په هغه الفاظو د قرآن قرآن کریم باندې ګوته تیروم په دې کې ثواب شته علما لیکي د قرآن عظیم الشان چې څنګه لوستونکي ته ثواب دی داسې اورېدونکي ته هم ثواب دی السامع کالقاری اورېدونکی په شان د لوستونکي دی نو خورې چې ته قرآن اورې تا ته الله تعالی مستقل ثواب درکوي اوس دا چې ته په دې قرآن شریف باندې ګوته کش کاږې دا ستا یو محبت دی یو شوق دی په دې ګوتې کش کاږلو باندې درته ثواب نه میلاویږي په دقې اورېدو درته میلاویږي خو شاید چې ستا د دغې محبت نه الله تعالی علم د قرآن درکړي پرویز وایي چې زه او مېرمن د ورځې سره نږدې کینو او کله لاس هم وی واچوم روژه خو هم نه ماتېږي مشکل نشته دی که منډې ترډې موهي په کور کې مشکل نشته په ځان باندې باور وي اله تمنا وی که ښځه د روژو نه قرضاری او ششک یعنی د شوال روژې ونیسي نیولی شي په څه شي باندې وي دا مثال په رمضان کې د روژو نه قرضاری شوه ورپسې د دوی په اصطلاح ششک او زموږ په اصطلاح د شوال روژې راغلی هغه ونیسي کولی شي بلکل کولی شي هیڅ مشکل نشته دی کولی شي چې دی د شوال روژې ونیسي هغې پسې بیا قضا روژې ونیسي بله پوښتنه ته وایي کله کله تراوی او ماسپخین مازدیګر لمونځ په ناسته کوم ملا تکلیف لرم او ورسره چې ستړی شم دا عمل مې څنګه ده کیږي بالکل کیږي تا دپاره عذر دی ستا د ملا تکلیف دی د ملا درد دی مشکل نشته په ناسته د لمونځ کې وایي د لورې ښځه مې ده په وړو خبرو جنجال او بیا له ما مروری هر وخت دا مروره ګرځي حتی نورو خلکو سره خبرې کوي ماته ښایي داسې چې وګوره زه نورو سره غږېږم ولا تا مروره یم او مخکې مې خپرونې اورېدلې چې حسد او کینه اعمال د وچو لرګو غوندې لکه اور چې خوري نو دې خو زما اعمال نه خوري نه کدی چیرته په دې خوشحاله یي چې او دا خفګان د ما پیدا کړی دی او خدای چې د ده سره خپه یمه نو دی به په دې خپل عمل باندې دی خوشحاله دی او که د ده طرف نه څه بغز هم ورسره نه وي حسد هم ورسره نه وي او هغه یې کوي دا بیا هغه پوه شه او د مشرانو خبره ای بفهمه وه ډینګ ډینګ اخرت یې ښه موسی له ایران نه اړیکه نیولې دلته پوښتنه کوي چې دلته وای افغانان دي روژه چې نیسي نو وایي چې په ایران کې اوسېږي باید ایران سره روژه ونیسي دا وایي د دوه ورځې د سعودي او افغانستان نه وروسته نو دوه ورځې دلته وروسته روژه ونیسي کله چې افغانستان کې اختر وي نو حتما مخکې اختر کیږي د ایران نه ځکه چې خو هغې روژې دوه ورځې وروسته نیولې دي وایي بیا اختر له افغانستان سره کوي دا جواز لري نو زمونږ جواب ته څه ضرورت دی جناب سیرت صاحب محترم پخپله خپل دې ضمیر ته دې ځان مخامخ چې ضمیر ورته څه شی وایي دی ورته وایي که نه وایي چې ته غټ منافق یې خا قربان این خدا را و یک بام و دو هوا را پا اول سر که روجی نیول خوال تا اوسیگم او پا آخر سر که بیا چه کم ده سیبا اختر راگه بیا وطنی میوه استعماله لحاظ آدان را واجد اسلام دین تا غل ده انسان سرسایه به سمر ده موساوی نو سرسایه خو علماء کرامو چه کم تاکلی ده نو نوی رو پیراغلی ده اولو مطابق پنځه نوي دوړو مطابق راغلي دي او د غنم مطابق نوي ټاکلي دي 520 روپۍ د غنه دغه دي د قجورو دي او د کشمش 1200 روپۍ ټاکلي دي بل رازو یاسمین پښتنه ته دي دا پښتنه دومره تیز یو کړی مفتي صاحب پښتنه دا وو دوشنبه نظر روزه نیول څنګه دي دا د خوځو په کتاب کې دي شریعت کې نشته نه شریعت کې نشته دا لازمې نه دي اوس که د ومنلې بیا جدا کار دی ځکه چې وی منلې بیا شریعت ته ودانګل بیا نظر شو بیا بنیس بله پوښتنه ده د سنت او فرض نیت نه پوهېږم نیت باندې څه کوي چې په خولې باندې نښتی نیت مې کړی نیت کوم نیت مې کړی دی او د زړه نیت دې شته که نه بس دغه نیت دی او که بیا هم وایي چې توجه مې ډېره برابره شي نیت کوم د زړه د خلاصه دوه رکاته فرض موز کوم یا سنت کوي نو سنت به په کې یاد کړي په دې حاضر وقت خاص خدای تعالی را محمد کعبه شریفي پورې الله لمانځه کې وړې ساو کې مشکل نه لري
مانځ کې انسان ته سهو راځي شیطان د ټولو سره ده انسان ویداسه چې بعضی وخت په یو فکر بعضی په بل فکر خو چې سهو کیږي نو ډیر فکرونه پکې مکوه که غیر اختیاري سهو راغله په دې ته الله تعالی اجر درکوي مننه مفتي صاحب دا چې د خبرونه د پښې شپې د تاسو مننه کوم عزت مند اوسئ ګرام لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې د مرا سره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې ګو تر هغه مو په لویه مهربانه رب سپارو هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله اوسئ لا لدلمو مننه